تیر ورځ په ضلع باجوړ د عثمان خیلو په سیمه ماندلو کې د امبار د عثمان خیلو د باجوړ د ماندلو د عثمان خیلو د اتیاو کالو زړه دښمنی په ورورې سره بدل شوله. په دغه سلسله کې د یو لوی او غټې جلسې تابع شوی وه. په جلسه کې د عثمان خیل قام مشرانو کشرانو په ګڼ تعداد سره شراکت وکړه او په دې روغی د خوشحالۍ سرګندونې وکړلې. غونډې ته ګڼو مشرانو ویناګانې وکړلې. ایم این اے ساجد مومن ضلع مومن درسو چې موږ ټول عمر په دې کې تیر کړی دی، یو بل پر غورځولو کې تیر کړی دی. نثار مومن پیک 103 ضلع مومن مولانا غلام محمد صادق صاحب، ملک عبدالرؤف، ملک ساز محمد د خپلو خیالاتو اظهار وکړو. ایم پی اے نثار مومن د ضلع باجوړ او د ضلع مومن په عوامو باندې غږ وکړو چې دا قسم روغو د پار دی زر تر زره په خپلو علاقو کې اصلاحي کمیټې جوړې کړی شي، د خپلو لوی او وړو دښمنو اوارې دې پکې وکړی شي، خپلو خپلو علاقو کې د امن او امان قائم جوړې کړئ، امن طرف ته لاړ شئ، بچو له باید چې توپک په ځای باندې او تمانچې په ځای باندې قلم لاس کې ورکو، بچو له دې چې هغه دا فکر او سوچ ورکو چې ته برج جوړ کا، هغه دا فکر او سوچ ورکو چې ته ګور کې ګراج جوړ کا، چې تعالی په الله پاک ګاډې چې کچه خدای پاک نه سغواړي. هغه غونډې په اختتام کې دوانو فریقینو یو بل ته تر غاړې وتل او یو بل ته یې د عامې معافۍ اعلان وکړ. فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. الله أكبر.